شروع کوم د لوی خدای پاک په نامه چې بخښونکی او مهربان دی. د دې غونډې مشر د این ډی ایم د ارګنایزنګ کمیټې مرکزي چیرمین محسن داور صاحب، وروستي ناستو ډېرو محترمو مشرانو او په حال کې موجودو ملګرو، دوستانو، عزیزانو، خویندو، ورونو، ټولو نړو بې زه د این ډی ایم چې کوم پلاننګ کمیټي وه چې هغوی دا څو میاشتې دلته کار وکړو او نن دا موږ تاسو چې سره مخامخ ناست یو دا د هغې کوشش نتیجه ده، محنت نتیجه ده چې هغوی کړې دي. زه ټول ناول دای شکریا ادا کوم، هغې ته مبارکي وایم. او دا خبره چې تاسو ته مخکې ویلی شوه، ملي جمهوري غورځنګ ټیک دی چې عمر به یو کال یا یو نیم کال وي، مګر دا د پښتنو د تاریخ د زړه نه راوتلی دی. دا هغه تاریخ دی چې د پیر روشان تاریخ دی. روشانیان شپاړسمې صدۍ کې مغولو خلاف راپاڅېدو، اکبر باچا خلاف. دا ملي جمهوري غورځنګ د خوشحال خان خټک تاریخ دی چې د اورنګزیب مغول خلاف یې بغاوت جنډه اوچته کړه، د پښتون د حق جنډه اوچته کړه. دا ملي جمهوري غورځنګ، دا این ډی ایم د باچا خان او د خدای خدمتګارو تاریخ دی چې 1920 کې انجمن اصلاح افاغنه اپریل 1920 اپریل 1921 په دې کې باچا خان او د ملګرو انجمن اصلاح افاغنه جوړ کړو. دا د هغې تسلسل دی. نو هغه ښکاري تاسو ته په عمر کې ابتدایي ښکاري، مګر حقیقت دا دی چې دا ډېر د تاریخ د قلب نه راوتلی دی. او ولې څنګه راوتلی دی؟ تاسو ته مخکې خبر وشوه، موږ داسې وخت کې نن کافرس پې خبر کې کوو چې پښتنو باندې لوی یرغل دی. پښتنو تاریخ ته وګورئ، همیشه امپایر سلطنتونه بر افغان جوړ کړي دي. بر افغان که هغه تاسو وګورئ، که غلجیانو، که لودیانو، که غوریانو په هندوستان کې، که هغه د هوتک بادشاهي وه چې په ایران کې سلطنت جوړ کړی، یا احمد شاه ابدالي یا زمونږ دولاني سلطنت په افغانستان کې، دا بر افغان جوړ کړي دي. تحریکونه چې دي همیشه دا نر افغان نه پورته شوي، که هغه د روشان تاریخ وو، که هغه د باچا خان خان شهید او د نور مشرانو تاریخونه وو، او یا د شلمې صدۍ کې بیا چې خدای خدمتګاري تاریخونه. عرض دا دی چې این ډی ایم د هغې تسلسل دی. خو دې کې کمال دا دی چې دې کې یو نوی کیفیت دی. نوی کیفیت څه دی؟ د دې 99% ممبران چې دا ځوانان دي. این ډی ایم د ځوانانو غورځنګ دی. او دا غورځنګ ځکه د ځوانانو دی چې زموږ معاشرې کې تاسو وګورئ 70% آبادي چې دا د ځوانانو دی. نو که موږ جمهوریت ته یقین ساتو، نو پکار دا دی چې دا ومنو چې ځوانانو اکثریت دی. او دا ومنو چې ځوانان باید درایوینګ سیټ کې ناست وي، صرف نه چې په مخکې مخامخ جلسو اورېدو ته ناست وي، پکار دا چې لیډرشپ پوزیشن کې ناست وي. دا ځوانانو د لیډرشپ وخت دی. او این ډی ایم د ځوانانو د لیډرشپ پارټي دی. بله، زه خبره تاسو ته غواړم چې ډېره عامه خبره ده. نن یعنې دا ډېر ښه کار تاسو ته مبارکي وایم. ډېر زړه ګټوي خبره ده او ډېر ښه ځوانان ناست دي دلته. یو کمی داسې ماته ښکاري، هغه کمی دا دی چې دلته زمونږ ښځې، زمونږ لوڼې، زمونږ خویندې، هغوی تعداد پکار ده چې زیات وي. دا ځکه زه وایم چې نیمه آبادي، نیمه آبادي د قوم کې د ښځو آبادي ده. د ښځو نه بغیر دنیا کې هېڅ نشي کېدی. تاسو ته معنی مخکې بشیر بټه صاحب وفرمیل بنګلادیش مثال درکړو. دا بنګلادیش شو، یعنی موږ په یاد شي چې بنګلادیش پاکستان کې وو، نو دوی ویي چې دا سیلابونه وړي او همیشه ټول پاکستان ټول بجټ په دوی باندې خرچ کېږي. نن بنګلادیش مخکې دی او پاکستان د هغې نه ډېر وروسته پاتې شوی دی. د هغې سکه چې د هغې نوم تکه دی، تکه تکه. موږ ویي چې دوه ټکې تکه یې موږ په ځان کې ډېره کمه کرنسي وه. نن د ټکې قیمت د روپۍ نه زیات دی، ځکه چې هغوی څه چلو بنګلادیش څه چلو چې موږ پاکستان نه بیل شو څه چلو. درې کارونه یې وکړو. ملا صاحب جومات کې کېولو، جرنیل بیرک کې کېولو، او ښځې چې دي هغوی ته حق ورکړو. بنګلادیش ښځې چې دي نن خپلو خویندو وروڼو سره یو ځای، خپلو اولاد سره یو ځای، هغوی په ژوند کې برخه اخلي، تعلیم کې برخه اخلي. او تاسو وګورئ، موږ دلته
هو أبريل دون سوى يوشكي كما تأخذوا إيش أن جمال إزايا فاغينا جورشو أو هو دون سوى أتيشكي مي مياشكي أختون رسالة روضا أختون رسالة أختون كي رنبي رسالة دي أرغن أختون دي تحريك أرغن أغاية روضو لو أول سروب دي خزو بارك خبر اللي كالي بيا رسو رورو خزو لكال شروك لي خزو بخبر نمبر لنا اللي كالي يو فرزي نمبر لي بيولي كالي يا ابدا فلانكي نور دا فلانكي خور دا دا بيولي كالي دا دي مردان سرو دي روكي و ميرمان و كريما نو يو كريما اغير رنبي سري بخبر نمبر لي بخطور بسالة كي مضمون لي كالي دا ذات وزاك ويمشي تحت ويمشي سلقا ربكي دا مرحلين نمبر وطلي ولن بدي باسكو نو اغير شي مضمون لي كالي يو باس جوف شو مردان كي چه خواه فلانکی پری که او خدا پیدا شویده واقعا لیگل کهی او مطالبه کهی چه خواه تو حق بکردی نو پده یو قسم که باز شروع شد چه باز شروع شد باچا خان خبر شد نو باچا خان پختون رساله که مضمون ولی کلو او بوی چه ای خلق قصر نظر پختانه کن اولا خدا را چه در قضی بنی آدم ندی زده نوم نیست داری چه دیم پا پر نوم ندی کی لیکن سری چه سری نوم خجم نوم دی کلو بنی آدم ندر خدای پاک کرد دی پا بنی آدم پیدا کرده دغه خبردار چې تاسو کې زمونږ کورونو کې خزې چې دي آیا دا د پیغمبر علی السلام دی خزو نه دی هغوی دی کورنۍ خزې چې د هغې نه دی لوړې دي هغې نومونه ټول ورځ خلک اخلي نه ملا صاحب ټولو به په جومات کې چې خبره کوي د بی بی عایشه بی بی خدیجه خبرې نه کوي نو آیا تاسو که خبرې کوئ نو تاسو د هغې نه اوچت یې دا اوچت ګڼئ دا داسې نه ده نو ټول خلک په دې پوه شول نو پښتون رساله کې بیا دومره خز مضمون نه ولیکل دغه شیونه لیکل دي چې ان شاء الله دا اصول چې بیا یو کتاب وکړل نشه لیکل دي د پښتون د سالې نه د پښتون اصول چې کوم څه مطلب بداو چې دینه بغیر نه کیږي که موږ پښتون کا ته ترقی غواړو سیالي غواړو آبادی غواړو نو موږ په خپل خویندې میندې دغه سي په خپل ژوند کې شاملو تعلیم کې روزګار کې په سیاست فرش کې څنګه چې په نړۍ دنیا کې شوی دي نو دا هم دې نه هم خبره ده بل خبره دا څه کول غواړم چې داسې وخت کې موږ دا جرګه کوو چې لکه تاسو مخکې ورته زموږ وطن يرغل دی او يرغل په لر او بر دواړو وطنونو باندې تاسو ګورئ افغانستان کې ریاستي نظام ړنګ کړی شو ځکه چې افغانستان د لویو طاقتونو د جنګ میدان دی تاسو ګورئ جنګ د سوویت یونین شوروي اتحاد او د امریکې په منځ کې و وینې چاته شي د افغان د پښتون تاسو ګورئ بیا نن جګړه چا منځ کې ده جګړه د روسو د امریکې او د چینو د امریکې منځ کې ده وینه د چا کویږي د پښتون افغان جنګ راوړي زمون کور ته او زم تاسو دا وایم چې چا چې افغانستان کې سټیټ رنګ کړو ریاستي نظام رنګ کړو افغانستان یې تیارو ته وسپارلو او هغه خلک غواړي چې دلته هم دغه قوتونه راولي دا ټوپکمار راولي دا دهشتګرد راولي زه دا پوښتنه کوم دلته پاکستان کې دی وایي چې دا خلک څنګه راغلل دا خلک څنګه راغلل چې تاسو را وبدل جنرالان را وبدل زمایما چې ټولو نه اول د اغو سرکاري افسرانو خلاف کاروایی په کار ده چې د مذاکراتو په نوم دا خلک یې دلته راوبلل دا یې دې دپاره راوبلل چې دوی ورباندې پښتانه ووژني دا یې دې دپاره راوبلل چې کله که سټیټ پښتانه وژني نو پښتانه د سټیټ ګریوان ته لاس اچوي تاسو ګورئ بابړې کې 12 اگست 1948 کې 1948 کې دوی پښتنو باندې ډزې کړې دي نن موږ د بابړې ورځ کوو هر کالی من بابا لیا دوں تو دی اس بل چل چھوڑو کو تو خلق راوالی ام دا دی پو وینا خلق ہو جنی لتا پختانا ہو جنی تو دی ویچی بوک سا خبری دا پو دیشتگرد لیکن مرچہ تن را گلی دا دیشتگردی دی اتاس ہوئے دی ہر قتل شاہتا دی ریاست لاس کم خبر بیا تا فتا دیر اہم خبر دا زوانانو اہدارا دیر د خوشالۍ په ډېر مشکل حالاتو کې یو د خوشالۍ ډېر زیری دی هغه دا دی چې پښتون اولس پوه شوی دی اولس ډېر مخکې لاړ دی سیاسي پارټۍ وروسته پاتې شوې دي نن تاسو ګورئ وزیرستان ته سلام هغه وزیرستان ته چې یره یې ماته کړه هغه وزیرستان ته چې خلته یې خل وویل دهشتګرد یې دهشتګرد وویل یعنی چې کوم غلط خلک وغوی دي غلط وویل هغه وزیرستان چې چا نه شو ویلی او بیا سوات ته سلام چې دې امن بیره کې وتاب دیر ته سلام ګلیر ته سلام خورمې ته سلام او رزوز ټول پښتونخوا ته سلام چې دا دې راوتلې دي خلک راوتلې دي امن لپاره خلک راوتلې چې دهشتګردي مه راولئ تاسو ګورئ هر ځای کې او دا ډېره جایزه مطالبه ده دا تحریک زه وایم
چې نن بيخي ژمنه وکړي عهد وکړي لوز وسپاري چې مونږ به دې خلکو سره ولاړ یو دا ولسونه چې راپاڅېدلي دي مونږ به انشاءالله دوی سره ولاړ یو که د هرې قربانۍ ضرورت یو قرباني به مونږ دې سره کوو چې دلته امن راشي دلته کې تاسو وګورئ دلته کې تاسو زموږ وطن کې څومره مادیات هر شی شته خو بدن نه ده نو دلته کاروبار به څنګه کېږي کارخانې به څنګه لري تعلیم زموږ څه حال دی یونیورسټو ترخاګانې نشي ورکولی استادانو ته او ترخاګانې ځکه نشي ورکولی چې پیسې څوک اخلي پیسې جنرالان اخلي پیسو ټول زیات بجټ چې دی هغه فوج ته ځي او داسې فوج ته ځي چې هغه دلته کېني خپلو خلکو حفاظت نشي کولی ما ته نه نه داسې دفتر مو نشي ساتلی او بجټ ته چې خبره راشي ټول دنیا بجټ دی دا نه چلیږي پاکستان کې نن بحران څه بحران دی هله پوښتنه کوي افسر ماته ملګري وایي چې څه بحران دی پاکستان کې بحران د جرنیل شاهي بحران غاصب جنرالان چې عین په پولاند کړی دی او اقتدار په زور لاس کې اخیستی دا غاصب حاکمان دي او دا نظام نه چلیږي تاسو وګورئ د بوډاګي حکومتونه راوستو هغه حکومتونه چرته دي دا د سیلابونو یو رد کړی نو عرض دالی چې دا نظام داسې شو دا نظام هله چلیږي چې وفاقي جمهوري عین ته واپس لاړ سن بهتر کې چې عین جوړ شوی و مونږ هغې کیو مونږ دا خبره واضح کوو جنرالانو ته هم او د دې پنجاب د نورو حاکمانو ته هم خبره کوو مونږ سره ورورولي کوئ ورورولي کول ته تیار مونږ د دې ملک وفاقي جمهوري عین منو خو که دا نه منئ او تاسو وایئ چې مونږ سره ټوپک دی مونږ سره ټینک دی مونږ سره جهاز دی دا یو خبره تاسو ته کوو تاسو نه انګریزانو سره دا زیات دی انګریز سره ډېر لوی قوت و زموږ مشران راپاڅېدو او په دې غریبۍ کې په دې مشکلاتو کې انګریز یې خپل ملک ته وویستو تاسو د انګریز د زور نه یئ که زور کوئ واضح خبره ده بیا تاسو استعمار یئ مونږ تاسو غلامان ګڼئ بیا تاسو استعمار یئ استعمار به یوه ورځ دلته نه ځي استعمار دلته تل نه شي پاتې کېدی دا زموږ وطن دی دا زموږ د پلار نیکه وطن دی دا لکه موږ خدای راکړی دی هیڅوک پر موږ نه شي اړولی ولیدانو این ڈی ایم دی خبرو دپاره جوړ دی ما یقین دی چې مونږ به دا خپل جنډی دغسې مخکې بیایو او مونږ نسل لطیف صاحب تشریف لري هلته بشیر بټه صاحب تاسو خبرې وکړئ عزت او خدمت کې ولاړ یم دا ریلی ریس ورته وایي انګریزه کې ریلی ریس داسې منډه وي چې یو خلک منډه ووي یو ځای پورې بیا یو لرګی وي سره هغه بیا وسپاري بل ته هغه نوې منډه شروع کړي دا ریلی ریس کې دا نن فنکشن چې دی دا د هینډینګ اوور ټیکینګ اوور فنکشن دی مونږ یو نسل چې دی دا د منډې دا نښه چې ده دا نوې نسل ته ورکوو ځوانانو ته ورکوو دوی به هغه منډه جاري ساتي کومه چې د پیرو خان منډه وه د خوشحال خان منډه وه د باچا خان منډه وه د وطن د سوکالۍ ازادۍ او بدۍ لپاره انشاءالله دا به جاري ساتو او دا ځوانان چې زه نن وګورم نو زه خپلې خبرې په دې خلاصوم د دې لایق صاحب سلیمان لایق صاحب چې و د هغه یو شعر هغه ته یاد شو تاسو اجد مو مچولی دا هغه وی چې زړه را نږدې کا چې لک شور درکم زړه را نږدې کا چې لک شور درکم او د اور د پاسه نه به اور درکم او مټ د پولاد سره و جنگوا مټ د پولاد سره و جنگوا چې د جنگ کې نوې زور درکم ډیر مننه